هالو ستړي مشئ په خیر راغلی په پایتن څلورمه ویډیو کې زه تاسو ټول ته هرکلی وایم. څنګه چې تاسو ته پته ده چې تیر ویډیو کې مونږ چې دی ډیټا ټایپس ویریبل او ټایپ کاسټینګ هینډل کړی. په دې ویډیو کې چې دی زه به تاسو ته د ویریبلس لږ نور څه رولس درته وښیم چې کله تاسو د ویریبل کله یو نوم جوړوئ نو تاسو ته کم شي ته توجه ورکول پکار دي. دې نه علاوه دا ویډیو چې د خاص طور پر چې دا موږ په دې ویډیو کې به موږ توجه ورکوو اپریټرس له. اپریټرس کیدای شي به تاسو ته یو نوی ټکی ښکاري خو چې کله تاسو په خپلو سترګو په سکرین باندې ولیدو نو تاسو به وایئ چې یار دا خو څه دونه غټه خبره نه ده. نو راځئ چې سیده ورځو د کمپیوټر سکرین ته او هلته به زه تاسو ته وایم چې موږ سره کم ټایپس ویریبل دغه دي اپریټرس دي او هغه اپریټرس څنګه کار کوي. راځئ چې ځو شروع وکړو، خپل پاچارم کولاو کړو. ایز یوزول موږ دا کار کوو او په دې کې زموږ تاسو ته ښکاري دا لاست ټایم کوم ټوټوریل چې موږ جوړ کړی ټوټوریل 3. دې ځل به موږ یو بل ټوټوریل جوړ کړو پایتن فایل او بل فایل به جوړ کړو زما مطلب او د دې نوم به ورکړو ټوټوریل 4. جوړ شو موږ سره دا بل به کټ کړو او ما چې څنګه ویلي چې موږ به چې د ویریبلس کوم رولس چې دي هغې باندې به توجه ورکوو. ویریبل زه یو دلته یو جوړوم چې هلو یو ویریبل دی او په دې هلو کې زه ولیکم سلام او دا زه چې دی پرنټ کړم. دلته چې دی دلته هېڅ هم رانغلل، دا به ولې نه راغلی؟ ما خالي دلته ویریبل ولیکو او ما چې دی پرنټ کړی نه دی. دا زه څه کوم جلدبازي کې رانه قصه روانه ده. بیم رن کو هغه دی سلام راغلی شکر دی. ښه اوس د دې ویریبل جوړولو کې موږ ته چې دی ازادي ده چې موږ څنګه جوړو خو بیا هم 100% ازادي موږ سره نشته دی. موږ کولی شو چې کله موږ دا یو ویریبل جوړو هغه کې الفابیټس واچو لکه A نه والا Z پورې کوم لیټرز چې دي هغه پکې واچو. موږ دې کې 1 2 3 دا شیان هم پکې لګولی شو. بیا پکار چې موږ وکړو هلو 1 2 3 پرنټ کړو که نه. موږ دا 1 2 3 په دې خپل ویریبل کې اچولی شو. موږ یو بل شی دی انډرسکور ورته وایي، دا انډرسکور دا هم په خپل ویریبل کې اچولی شو. دا درې شیونه چې دی موږ په ویریبل کې اچولی شو. خو یو شرط پکې دا دی چې ویریبل چې کله هم ته جوړې پکار چې دا د انډرسکور نه شروع شي یا د یو لیټر نه شروع شي. A نه والا Z منځ کې چې کوم ټکي دي هغه نه شروع کړي. لکه د نمبر نه پکار دی چې شروع نه شي. لکه زه چې دلته ولیکم 1 هیلو ولیکم که نه، دلته به ولیکم سلام 2 که نه، که زه داسې ولیکم دا مخکې نه یې راغله سور دغو راکو او 1 هلو چې دی زه دلته پرنټ کولی هم نه شم ځکه چې دا رول دی چې ته په دې نه 1 2 3 4 5 دې نه شروع کولی د ویریبل نوم. او که ته غواړې د انډرسکور نه شروع کولی شي. انډرسکور کو ما دلته ولګو بیا زه دلته هلو کوم پرنټ دلته سلام 2 راغلی. صحیح ده که نه؟ او یو بل دا چې موږ د خپل ویریبل منځ کې سپیس نشو کولی. که زه داسې ولیکم حل او بیا سپیس ورکم دلته او ولیکم او دلته ولیکم سلام 3 نو دام چې دی دا غلط دی. د پکار دی چې کوم سپیس نه دی په دې دغو منځ کې کوم سپیس ته ورنه کې ویریبل منځ کې. که ته غواړې چې خامخا دې پکې سپیس نو ته کولی شي چې یو انډرسکور پکې ورکې. صحیح ده که نه؟ نو دا و د ویریبلس رولس. دا اوس موږ کټ کو موږ به راشو اوس اپریټرس ته. اپریټرس موږ په اولنۍ کو دویمنۍ ویډیو کې موږ دغه کړي وو هینډل کړي وو لږ غونده کې هینډل کړي وو. هغه موږ ارثمیټک ورته وایي ارثمیټک اپریټرس موږ دا هینډل کړي وو. او دا کوم یو دي؟ دا چې دي
دا اپریټرز چې دي دا پلس ماینس ملټپلای او ډیوایډ راوتا شي چې دی دا چې دي دا ساینونه چې دي دې ته موږ اپریټرز وایو. تاسو له زر به زه تاسو له اوس یو دلته زر یو دوه مثالونه به درکړم. A چې دی 3 دی، B چې دی 5 دی، او کو دلته زه ووایم پرنټ دلته یو سټرینګ به جوړ کړم A جمع B چې دی هغه څو دی، هغه به اوس موږ ته پته ولګي او اوس چې موږ دا پرنټ کو A جمع B چې دی 8 دی. تاسو ته پته ده دا A جمع B چې دی دا یو سټرینګ دی، دا یې راله همدغه شانته پرنټ کو. دا زما ویلو ته ضرورت نشته دی، دا به تاسو ته پته وي اوس. او A جمع B چې دی دا 8 دی، دا دې ځای کې پته ولګېده. دا موږ بس ما دلته دې دپاره وښیو چې زه تاسو ته دا ارتمیټک اپریټر مثال درکړم. اوس چې دی د دې ټولو دغه چې دی موږ سره به دلته پرنټ شي. نو A سره 3 سره چې 5 ضرب کې 15 راځي، چې ورسره جمع کې 8 راځي، منفي کې -2 راځي، او چې تقسیمې کې 0.6 راځي. نو دا چې دي دا ارتمیټک اپریټرز. دې نه علاوه موږ سره نور اپریټرز هم دي، هغې ته موږ وایو چې اساینمنټ اپریټرز. دا کوم یو دي اساینمنټ اپریټرز؟ دا چې دي لکه اس شو او پلس اس شو او ماینس اس شو، ملټیپلای اس شو. راځئ چې یو څو مثالونه دلته بیا درکو. لکه اوس موږ سره دلته دی A is 5، A موږ دلته پاس هم کړی دی. موږ سره A شته دی، نو زه به چې دی بیته دا نه کوم. A چې دی 5 موږ سره M شته دی، د B ویلیو دواړو شته دی. زه به خالي دلته ډایرکټ ولیکم چې پرنټ A کا. دلته دې لې مالا راکو 3، ولې چې دا 3 دی. زه به دا چې دی دا به زه کمنټ کوم فلحال، ولې چې دا دونه پاس شی نه راته خرابوي. نو A چې دی 3 دی، دلته موږ ته راکو. صحیح ده. زه دې ته وایم چې A چې دی هغې سره 2 ورسره نور هم پلس کا، او بیا زه ورته وایم چې اوس A پرنټ کا. اوس A څه شی دی؟ اول چې دی A 3 او په دویم ځلي ځل چې دی A چې دی 5 شو. دا ځکه شو ځکه چې موږ A بدل کو. موږ ورته ویو چې A پلس S 2، لکه A چې کومه ویلیو مخکنۍ ویلیو هغه 3 وه، هغه بدله که او هغې سره 2 چې دی دا 2 ورسره جمع کا. دلته ورته موږ جمع نشان ورکړی دی. که موږ ورته ویو چې A سره چې دی هغه A نه 2 منفي کا، نو موږ به دلته ولیکو اوس چې دی موږ ته به راکړي چې بېرته راله 3 راکوي. دا راله ځکه راکوي اول چې دی دې لې A سره 2 جمع کړي نو 15 شي، نو 15 نه چې دی 2 بېرته منفي کړي نو هغه ماینس شي، بېرته 3 پاتې شي. نو فلحال دا لرې کو لږ کنفیوژنګ دی. اوس ورکو نو اول چې دی A چې دی موږ سره ویلیو 3 وه، دا د 3 ویلیو ده. هغې نه بعد موږ ورته ویو A نه چې دی 2 لرې کا، نو ایسته بیا راله 1 نه کړي. نو دا تاسو دلته ضرب لګولی شئ، ضرب پسې یا دغه تقسیم نشان لګولی شئ، ستاسو خپله خوښه. نو دا چې دی دغه چې دي دا اساینمنټ اپریټرز دي. دې نه علاوه موږ سره نور اپریټرز دي، هغه ته موږ کمپیریزن اپریټرز وایو. او دا چې دي اس پکې راځي، دې کې ګریټر راځي، سمالر راځي، نه داسې ګریټر او ایکول پکې راځي، او سمالر او ایکول پکې راځي، او نوٹ ایکول پکې راځي. راځئ چې دا اوس موږ ډایرکټ په پریکټیکل کې وګورو چې دا څه قصه ده.
په مثالونو کې زه تاسو ته وایم A is چې دی ما سره 2 دی، B چې دی ما سره 4 دی، او زه دلته پرنټ کوم، زه وایم چې دی A چې دی هغه برابر دی د 5. دا بی فلحال لرې کړم، زما اوس نه دی په کار زیات مې ولیکو. زه وایم چې A چې دی برابر دی د A ویلیو برابره ده د 5. دا خو دروغ مې ویلې، دا لکه صحیح خبره مې ونه کړه، دا رښتیا نه دي. نو پایتن نه تپوس وکړو چې دا رښتیا دي که نه دي. پایتن موږ ته وایي فالس، ځکه یې راله فالس راکړو. موږ دلته لیکلي دي چې A چې دی برابر دی د 5 او A خو اصل کې 2 دی، د 5 بالکل برابر نه دی دا، او موږ ته پایتن وایي فالس. فالس مطلب دا رښتیا نه دي. او که موږ وایو A چې دی برابر دی د 2، نو پایتن به موږ ته وایي ټرو. ټرو مطلب دا رښتیا دي. کله چې موږ دا اپریټرز استعمالو، دې ټولو کې کوم هم استعمالو، موږ ته به ریزلټ کې ټرو راځي یا به راله فالس راځي. نو دا اپریټرز چې دي دا موږ ته بولین ریټرن کوي، ریټرنز بولین. بولین موږ دې ټرو فالس ته موږ بولین ویو. نو کله چې موږ دا شی نه یوز کو، استعمال کو، موږ له به یا ټرو کې ریزلټ راځي یا به راله فالس کې ریزلټ راځي، لکه څنګه چې موږ دلته چک کو. اوس چې دی موږ راځي چې دا یو ساین ټرای کو. موږ به وایو A چې دی غټ دی د 2 نه، نو تاسو ته پته ده چې دا A غټ نه دی، A د 2 نه غټ نه دی. که موږ دې ته وایو چې د A وړوکی دی د 2 نه، به هم راله فالس راکوي، نه A وړوکی نه دی د 2 نه، A خو ایکول دی د 2. او ایکول موږ کتلی چې هغې وخت کې ټرو راکوو. اوس موږ به وایو چې A غټ وړوکی دی یا ایکول دی د 2، نو اوس به موږ له دا ټرو راکوي. بالکل A چې دی یا خو غټ دی او یا خو A چې دی یا خو وړوکی دی یا خو برابر دی د 2. دا یوه قصه چې ده دا یوه صحیح راووتله، نو ځکه موږ ته ټرو راغللی. موږ دلته هېڅ هم لیکلی شو A غټ دی یا وړوکی دی د 2 نه، نو بیا هم دا موږ ته ټرو راکوي، ځکه چې دې ځای کې دا یو دانه چې دی دا صحیح دی. او که موږ دلته ولیکو 3، دا به موږ له اوس فالس راکوي، ځکه چې A نه چې دی د 3 نه غټ دی او نه چې دی د 3 برابر دی. صحیح ده. او دا یو اپریټرز چې دی اپریټر چې دی د دې مطلب دی چې نه دی، نوټ د دې مطلب دی نوټ. A چې دی د 3 برابر نه دی. صحیح خبره کوم که نه؟ بالکل صحیح خبره کوم. دا وی ټرو. A چې دی د 3 برابر نه دی. او که موږ داسې هم کولی شو دې ځای کې یو ویریبل جوړ کړو، دې له ورکړو 5 او بیا دلته بار بار چې دی B لګو. A چې دی برابر نه دی د B، دا به موږ ته څه راکوي؟ دا موږ ته وایي ټرو. A چې دی د B برابر نه دی. او که اوس موږ دلته ولیکو دا هم 2 کو هغه هم 2 کو، بیا موږ ووایو چې A چې دی د B برابر دی، دا به موږ ته بیا وایي چې ټرو. دا خبره هم زموږ سې راوختله. ښه، دا چې دی زموږ کمپیریزن اپریټرز وو. اوس چې دی موږ به راشو آخرني قسم اپریټرز چې دی هغه دی لوجیکل اپریټرز. او په دې کې زموږ هسې د شانته ساینونه نه استعمالوو، موږ پکې لیټرز استعمالوو. زما مطلب ورډز. یو دا دی اینډ اور نوټ. دا 3 اپریټرز دي. دې 3 اپریټرز ته موږ لوجیکل اپریټرز وایو. په مثال کې زه به تاسو ته دا درکړم، دا فلحال کامنټ کړم، او زه به دلته یو ویریبل جوړ کړم where1 چې دی ټرو دی او where2 چې دی هغه فالس دی. چې زه تاسو له یو مثال درکړم د دې، زه به مخکې دلته ولیکم where1 او where2 ریزلټ دا دی. ریزلټ یې څه دی؟
دلته به موږ ورته ویو چې دا راله پرنټ کوي. دلته به زه یو بریکټ ولګوم، دې کې به ویر 1 واچوم اینډ او ویر 2 به واچوم. صحیح ده. او وګورو پایتن نه تپوس وکړو د دې ریزلټ دا موږ ته څه راکوي. د دې ریزلټ دې موږ ته فالس راکړو. دې ځای پورې خو زموږ دا سټرینګ راغلی دی پورې، دې نه بعد چې دی د دې ریزلټ راغلی او دا چې دی موږ له فالس راکړو. زه تاسو ته اوس دا دوه نور درته ویم، دې ځای کې اور او دې ځای کې نوټ ولګوم. په نوټ کې داسې وي چې موږ دوه ویریبلز نشو استعمالولی، موږ یو ویریبل استعمالو. زه چې دی دا شیونه به ورته بدل کړم، ویر 1 یا ویر 2 ریزلټ دا دی. اور مطلب دی یا، اینڈ مطلب دی او، نوٹ مطلب نه، ویر 2 ریزلټ نه دی. ښه، تاسو به اوس دلته لږ حیران کیږئ او د حیران کېدلو مسله نشته دی. اول چې دی دی راله فالس پرنټ کو، د دی بیا راله ټرو پرنټ کو، بیا راله ټرو پرنټ کو. قصه دا وشوه چې دا اینډ اپریټر چې دی دا اله موږ له ټرو راکوي، اوس خو راله فالس راکوي، دا موږ له اله ټرو راکوي چې دا د دې ریزلټ هم ټرو وي او د دې ریزلټ هم ټرو وي. لکه پکار چې د دوانو ویریبل چې تا کوم ورکړي وي هغه دوانو ریزلټ چې دی ټرو راوخیږي، نو دا به درله ټرو درکړي. اوس دغه کیس نه دی ځکه موږ له فالس راکو. په اور چې دی دا د اینډ لږ غوندې کې الټ دی، لکه یا د اولني ویریبل او د دویمني ویریبل په دواړو کې چې یو دانه ټرو وي نو دا دله فالس درکوي. دا دواړه نه غواړي چې دواړه دې ټرو وي، دا دواړو کې یو غواړي چې یو دانه پکې ټرو وي. صحیح ده. او دا نوٹ چې دی دا کو ستا ویلیو ټرو وي فالس کوي دله، او کو فالس وي ټرو کوي دله. نو دې درېواړو کې دغه فرق دی. کیدای شي دا تاسو له غوندې کې ګران ښکاري، خو بیا راتلونکي وخت کې به موږ دې سره نور پریکټس هم کوو. نو نننۍ ویډیو دغه اپریټرز په باره کې وه. راتلونکي وخت کې به دا ټول اپریټرز چې دي زموږ په کارېږي او موږ به خپل کوډ کې دا استعمالو، بیا به تاسو ته ډېره مزه درکوي. اوس خو خالي لږ زده کړه روانه ده. زه به تاسو راتلونکي ویډیو کې ګورم. د الله په امان.